دا د ګوکند درې سره تعلق لرونکي ګل فیروز دی. څوک چې د تیرو شلو کالو راسې د سرمنې کټونه جوړوي، د ګل فیروز د لاس جوړ د سرمنې د دې کټونو په مانګ کې ورځ په ورځ اضافه روانه ده چې د بونیر سره د ملک نور سیمو ته هم وړل کېږي. ما نوم دی ګل فیروز توپدرې پاتې کېدونکی یم، او دا کار موږ د 55 نه کوو، او دا خو یو ختم شوی کارو، خو اوس دا موږ دوباره تازه کو. نو خلک ډېر زیات خوښي، او دیرو ته موري، کورونو ته موري، او زمونږ نه بار علاقو ته دا ډېر زیات دي، او یو ثقافتي سیز دی، یو ښه سیز دی، خلک یې خوښي. د سرمنې نه کټونه جوړونکي دا کاریګر وایي چې دا هنر دوی ته د پلار نیکه نه په وراثت کې پاتې دی، او غواړي چې هم دغه شان یې دوامدار وساتي. که زه تاسو ته ووایم، د سرمنې قیمت نن سبا د سره نشته، خو اصل مسله د دې د کاریګرۍ ده. په دې باندې کاریګري راځي، خرچه پرې راځي. که سرمن په یو ډیران وغورځي، نو د یو روپۍ سیز نه دی، خو چې موږ پرې خواري محنت وکړو، نو د هغې نه یو قیمتي سیز جوړ شي. او نن سبا زمونږ سره د 25,000 نه د 50,000 روپو پورې د یو یو کټ قیمت دی. د بونیر ګوکندره د خپلې فطري ښکلا سره د دې هنري او ثقافتي کټونو له وجې نوره هم مشهوره ده، او هر څوک غواړي چې دا کټونه واخلي. اغوستونکي وایي چې د سرمنې جوړ دا کټونه فایدار دي، ګرمۍ کې یخ او په ژمي ګرم تاثیر لري. موږ د پیر بابا نه راغلي یو د کټونو د اغوستو لپاره. موږ اوریدلی چې دا کټونه دی وی د دې حساسیت دادي چې دا په ګرمۍ کې یخ وي او په یخنۍ کې دا ګرم وي، او د دې نه بل غټه خبره ده چې په دې کې منګوند کیږي او خرابېږي نه. دا دادي چې دا فائدار می دویمه خبره ده چې په دې کې انساني جسم چې دی نو هغه ته ډېر زیات سهولت وي، یعنی ډېر په آرامي په دې کې په ګرمۍ کې بغیر د سادر نه د تلای نه سړی سملاسته هم شي. د موږ ډېر زیات په دې باندې فخر کوو چې دا زموږ د کلی دي، او زموږ کلی ته چې دی نو د پاکستان د ګوټ ګوټ نه خلک راځي، او دا واحد داسې کلی دی چې تقریبا دلته داسې چې دی نو دوی ډېر زیات را ژوندی کو. د سرمنې نه د کټونو جوړولو دا سند په بونیر کې ډېر پخوانی دی، خو د حکومت د پاملرنې د نشوالي په وجه په نورو علاقو کې ختم شوی، او صرف په ګوکندره ټوپدره کلي کې دوامدار دی. عمران بونیری، خیبر نیوز، ګوکندره، بونیر.